که پاک پوج د پاکستان آرمی خو دومره غټه کارنامه کړې چې تاریخ رقم کو. د انډیانې درې ولسوالۍ درې پوستې یا درې تاڼۍ تې نیولې دي او ویډیو در باندې ګورمه چې کومه کارنامه کړې چې د بنګلادیش هغه ریکارډ یې مات کړو. خو اول دا دی د اختر ورکوټي اختر بیا هم ورځ ده کانې ګوړه نشته دې مټۍ نه کار والی چین راوالی ویس کې بیا در باندې دغه ویډیو هم ګورمه. نو ډېره غټه کارنامه یې کړې ده دا ویډیو هم در باندې ګورم په اردو کې ده چې کوم کار یې کړی. نو یو دا چې نن د کامې او چارسدې ګوړه نشته خو مټین دي زنده باد یو شین چې اوس در باندې دا ویډیو ګورم. ښه ده تاسې اوسه ګورئ. ښه دا دی اوسه ګورئ. خبر ناستی دری تانو واری د اختر په ورځ باندې د پاکستان پوځ د خپل د پنجاب کې چې کمی تانی دی یا د دې ولسوالی دی په هغه ورغلی او هغه فتح کړی دی او د پنجاب پولیسو نه سه مهربانه زخمی کړی دی پرتګونه پینټونه تیستلی دی. نو ګوره دومره غټ غټ دغه پوځ دی د پاکستان دا داسې کارنامې لري ګوره چې درې نوي زرونه په پرتګونه په دغه کې ایستلي وو په بنګلادیش کې. یعنې دغه تې نه لاړو دغه خبره چې کشمیر تې نه لاړو اوس سه مهربانه وایي چې یاره موږ خو به خارج ملکونه انډیا نه شو پتخه کولی راشه د خپلې تاڼې او د خپل ولس چې وژنې راشه دغه کار کوه چې نوم روشن شي. دا خو پاک پوځ دی نو د پاک پوځ توره تاسې ونه کتله افغانان ورونو. نو دې ته باید دغه پاک پوځ چې څوک چغې وایي باید هغه نور چغې م ورته ووښي ځکه چې ستاسې پاک پوځ خو دومره کارنامې کړي دي چې یقینو که چې د دنیا په یو تاریخ کې دومره کارنامې چا نه دي کړي. په شرمونه وشرمېږئ موږ چې وایو چې د دنیا بې غیرته پوځ چې دی د دنیا خرڅ شوی په ډالرو چې خرڅېږي هغه واحد دا د پاکستان پوځ دی. والله کې د یو انچ ځمکه په دې پنځه اویا کالو کې نیولي. والله کې د یو کافر په دې پنځه اویا کالو کې وژلي مګر په میلیونهاو انسانان مسلمانان دې شهیدان کړي. د بنګلادیش نه چې راونیسي او بلوچستان او وزیرستان او فلسطین او افغانستان د دې توره دغه ده. نه نه موږ ته د دې توره وایي په تا مې اوس نه رسي مړ به دې پلار کوم. نو د دې په انډیا باندې اوس نه رسېږي راله په خپلو پوستو یا په خپلو ولسوالیو په خپلو تاڼو باندې ورله خپل پولیس چې د پاکستان پولیسو دریشیانې اغوستې وي هغه یې ورور ایسار کړه هغه یې وواله ورور تاڼۍ فتح کړي. نو دا ډېر زبردست د فتحې پوځ دی او انشاءالله ځانې ښه دا خبره کوم چې 20,000 افغانان چې د خیره د کابل کندهار نه را روان شي انشاءالله د مازدیګر چی به موږ انشاءالله په اټک پل باندې سکو. زنده باد شینچی دې زنده باد وي افغانستان دې زنده باد وي اتلان دې زنده باد وي د دالخورو توره دغه ده اوسه موږ ته شیر کوي دا ویلو شینچی اوسره اوس کوي خو خوشحالی نه دی په دې بېغیرتوب وکړي.